چې تر شپېتو ژوندون ډېر دی تر شپېتو ژوندون ډېر دی دغه پاتې بیا ګنډېر دی یو سړی دی یادوي دی یو سړی دی ستا نه هېر دی دا بیا ووایه یاره ډېر ښه یو سړی دی یادوي دی تر شپېتو ژوندون ډېر دی دغه پاتې بیا ګنډېر دی یو سړی دی یادوي دی یو سړی دی ستا نه هېر دی خپل چوپال مې پکې نشته خو په نوم مې ټول بونیر دی خپل چوپال مې پکې نشته خو په نوم مې ټول بونیر دی دغه غزل به درته ووایم چې سر په څه سودا یم کاڼو ته لګیا یم ځان به په چا ووژنم سپینې سپینې وایم چغې وهم چرته یې غږ وکړه چې دا یم ما د ځان ملګری که درد له دې دوا یم ټوکې د تلو مه کوه مړ به په رښتیا یم ټوکې د تلو مه کوه مړ به په رښتیا یم تور زما د سترګو دی زه د منیر سا یم خرڅې په یوه مې په لس واغستې ما خپلې خبرې واپس واغستې خرڅې په یوه مې په لس واغستې ما خپلې خبرې واپس واغستې ما ته چا ګلونه هم نیولي وخو تا نه مې دا خاورې په قص واغستې ما ته چا ګلونه هم نیولي وخو تا نه مې دا خاورې په قص واغستې زړه څنګه جګ جوړ مې یار له ورکړلې بېرته مې تې څنګه تس نس واغستې زړه څنګه جګ جوړ مې یار له ورکړلې بېرته مې تې څنګه تس نس واغستې او مړه ټلیفون چې په دې ټایم کې نه وی نو ښه به وه که نه او دا به درته ووایم چې مخامخ مه راځه لاليه په شا پرېنوځم دا ټوکې مه کوه سړیه رښتیا پرېنوځم د خیالي زلفو په ټال دومره اعتبار نه دی پکار ته یوې غاړې ته شیاره په تا پرېنوځم د لمدو خټو خو متل دی لږې اوبه داروي لکه د خوار غنم په لږه هوا پرېنوځم که راغورځی مې نو له غره مې راوغورځوه پروردګاره له نظره د چا پرېنوځم که راغورځی مې نو له غره مې راوغورځوه پروردګاره له نظره د چا پرېنوځم او دغه شعرونه به درته ووایم چې زخمونه ډېر شي ټکور پاتې نه شي کور چې بې موره شي کور پاتې نه شي ورور چې د رور وي نو رور یې بوله ورور چې د ښځې شي رور پاتې نه شي ورور چې د رور وي نو رور یې بوله ورور چې د ښځې شي رور پاتې نه شي تا نه ځان ورک دی زه دې نشم موندی دا تعلقات به مو نور پاتې نه شي تا نه ځان ورک دی زه دې نشم موندی دا تعلقات به مو نور پاتې نه شي د مړوندونو زور دې اوبه شو وړې د بنګړو شور به دې شور پاتې نه شي تا نه بدل به وي څوک بل به وي خو دا لیونی به سرتور پاتې نه شي او اوس درته څه ووایم نور شعرونه چې ستا د محبوب کړې وینا نه مني ستا د محبوب کړې وینا نه مني جهل له د علم رڼا نه مني ربه د وینا تر حده پاتې ده ربه چې ستا نه مني تا نه مني هر چا نه به ښه پاخه لیکل اخلي نن کړې خبره سبا نه مني زه ورسره هم دروغجن شوی یم دا بېلارې خلک رښتیا نه مني څه په زورورو اوړېدلی یم ما باندې ځان مني خو ما نه مني یو منیر یوه ژبه او یو انکار نه مني چې نه مني بیا نه مني بیا په لوري د اسمان چرته روان دی بیا په لوري د اسمان چرته روان دی بیا په لوري د اسمان چرته روان دی د نظره نشي خان چرته روان دی هیڅ خبره په خبره باندې نه وي د دې خلکو نه ایمان چرته روان دی هیڅ خبره په خبره باندې نه وي د دې خلکو نه ایمان چرته روان دی بې له ځانه ورته هر څوک کافر ښکاري د دې دور مسلمان چرته روان دی لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی د مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسې د زړه د کوره وتی نه شي په څلورو دیوالونو باندې ګرځه واپسې د زړه د کوره وتی نه شي په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول وي
په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه دا بیا ووایه یار د باچا خان فکر قام ته رسول دی په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه لر په بر به وګرځو لر په بر به وګرځو سم په غر به وګرځو زه به شم او ته به شې سر په سر به وګرځو وږي که په خېټه وو موړ نظر به وګرځو ساحل صاحب وایي که نه چې په ځان که دې اور ولګوو ځان به دې پیدا شي د ځانه ناخبره پتنګان به دې پیدا شي ای ناوې د وطن بڼ د زمرو نه خالي کېږي یو ورځ به د ډولۍ تکي جنجان به دې پیدا شي منم چې په دې چم د رقیبانو بادشاهي ده ما وې که چرې را نشم ګمان به دې پیدا شي ای لویه ګنهګاره د ازغو په سوکو ژوند دی مایوس نشي ګنډونکی د ګریوان به دې پیدا شي سایله چې د مینې لوبه ګرمه شي خوږه شي آغاز به د جنګ وشي رقیبان به دې پیدا شي